ورته چې دا بسې د دې بسې ستا بسې د دې بسې مونږ چلو ټیک لکان ورسې کو ځوانانو کې راځو زمونږ دا نه شرم نشته خو شرم خو د جنې دی بالکل عمدہ دے وقت دے بیا با استاد مان کی بیا با دی نموری نبا دی روری او پڑا گا با دی یو لور سا ناستے یو لور سا رہے مارا مرگ دے انسان کو آدوم کی نو مرگ دے او کنم کی نو مرگ دے چی سو دی مرگ دے چی سا پاتی دی خبر ہو رہا ستا مور سر بسنگ نو پرسنل رابط ہوگو ستا مور زمان مور دا مرگ دے آدم زب کوم نا داستا غلط سوچ دی خان سایل از اول پس چل مور سره کانټیکټ کو ما خبر دی نه دی غلط دا اوس وی کنه چې ټول مور بدا ټیک ټاک نه دا یو غس ختمی نه کی سایل جوان ګران دی جوان دی ګران دی زندگی ګران دی आवाज ګران دی یو د کوکونټ غوندې لور دی کوکونټ دی کیوډ غوندې زیشان دا دون زاس ظالم دنیا دی خپلار د سهارا لري دا بس د سګونا ده ما تنه دا وسلاته غسته وطن یارا بس ګوره ګل ښا سبا به د قلو سس کو اده نه کوي مورې په ټیک ټاک کې د سګ د سګ ای شابه سه دا خبره ما نه کوله قسم دې ما نه کوله ما یا سه دا په بد غره غني نه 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 ډیر خلک دي زه وینم کنه زه یو انسان سي کنه نو خبره په بد لګي ډیر خلک کوئی وای ټیک ټاک کې نه کې داسې د لاس په ګوتو کې پرخ شدا نه چې هر جنې بس د مستې نه راغلی دا څوک په دې یخ کې دا جمع د خلکو ایمونې په کمپنۍ وطن وطن نه واړي شپږ شپږ وو وو ګنټې دی لایف نه واړي وطن ستا دا مدد ته کنو ال تلار سوچ صدر سری کنه ارس پلې کول شي د الله د غزا د پاره نه مړ ما وای ها چاته قربان تاسو څه کوي زیشانه ورشه وطن اور ورځی کوستر تک کوم برو قسم دی تر قیامت به احسان منم پلیز برو والله یو تور ساری بیا د ماشوم لور سره کوند بی بی دارا بی خاون د ډیر ګران دی پلین د دادې وی و ذکر دی دی وی میاشت ما ته پته دی وی ورځی کار دی ماشوم ته خو به سوال کنه وطن درغه وطن ډیر تکړه لګ کوئی غم دا 30 لیول والی سلی کی هو قربان دی نه پوی غم په کمنټ نه پوی غم د چم وطن سپورٹ ور سره وکړه برو ایزی پیسې شته یار پلیز ما هاي لایو کې ته نه ډیر کزان دي وی دي کنه یار تاسو ضرورت ته پاگل خو نه زی تا ته پلی کوم نی میدل نه ټیک ټاک لسی ولی ټولی تا ته نکو بل کا سایلا بل کار وکا بل کار اے ستاشتا نمبر سایل ته نمبر ورکی ان باکس کې دا ولي گئی سی پیسې تعلیم نہ دے کرنا پوڑ دو کم لے والے دے تیس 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 ما ته هو د ګیمونو خلک راځي خو زه نه لرم باندې پاس لکه درته سوري او ګزارې قسم دې ما ته بوز دغه مخوب نه راځي تا ما انت بوز کو ما ته ته وی چپشه ما سره نه چیرم ما ته پته ده ما ستانه تاسو هم پدې کومه ته به سوره او جهان باندې ما ته کمنټ ما کوي چې تاسو له دا پی سي را لګم یا سو یا سو او راواله دې زما ابتهارا نو جهان مانا نزخ پلی میں نکس پلی میں نکس اصنا چه نمبر چاہتا ور کی پلیز یار ملگر سو کی تنگا نکی سو کی ون چرے سو کی پازاب نکی پردے تو سارے دا قرآن تاو گورے دا خپل خور مور پا نظر وطا گورے دل تخو دا WATAN وطن دے آوا
یو بل مو ما فالو کو زدا م فالو کو وطن برادر چې چی شم وکنه خوش کا ورته بروس کور نه نه سو ګایز ټو سکرین د سره وټه کوي ډبل ټاپ ته سکرین باندې نظر تباه شم قسم نه ماته بوز دغه مخ خوب نه راځي په لا اله الا الله محمد رسول الله مانه بس چې سر نصیب انسان تر راسي سب انسان وي امين ولکم ما نه د ترو سما لایف کې دا خبر نه دا کړی چې لکه یادا سي چل یادا دا تا ته پوسو کو بس ما د تزړه راوس پاره بس تام زړه ډاکو زړه بدل ایکسپکشن نزغونه بده بوچ کمش احساس حکمت والا التا لگوار شبرو وطن دل در آگه ها وطن دیر خالق تی امیدا زا خبر آورا دا دی نمبر اوٹ کی گی زا دا تیزی پیسا در کوم اگنا او چه سو را سو دی راولی گری دیتا پا میسی جو که مازی شان تا پیسی اور کری ابا دیتا میلوشی مننه ټول نه یو جهان مننه امیر دکا دکا نمبر دی پوشکا وتا وطنا وطنا مړه برادر سم پوشکا وتا قسم نه برو ریکوستر تا کوم پلیز مننه قربان ثانک یو ناصرام ثانک یو مننه موږ ته خپل کور کې خور لري کنه وغه ته سبا سوک داسې وې نو سونه بده خبره ده هغه د جون او زندګانه ته خبرې دینه خرج زده بلاک ملاړې په دې ټیم کې ته غلط کمنټس کې کنه ته شرم نه لري چار دې شم مننه یو جهان د ټولو نه یو جهان مننه وطن بیگ لب بیگ ریسپیکټ برو یو جهان مننه چار دې شم اورورا قسم په الله یا ربانو تا نن هوټل ته روټیله تللې وې هوټل ته هم روټیله تللې وې مړه پاتې دنیا د انسانې په ځانو نه لګي نو څه خبر پار وې جمع کوي زمونږ خو دا کسې وګوره غیرتي سړی قسم دی بس سما ده غیرتي سړی قسم دی چې په دې حالات کې الله چاله ورکړي که نه داسې خلکو ملګرتیا نه کوي نو بس الله دې تیوالي افتخار ادب خپل نمبر در کم صبر او نه لګي په شرمونو به مو شرم بیا به چې په واسه په بدنام شه ما قسم په خوده ولې بدنام نه مې افتخار وې دلته نمبر کانا ما نمبر کو بوې مو بیا په شرمونو شه بس صحیح یا نه من بډي تک نه ما وای نمبر لیکم مو وای گاز ټو سکرین وټک الله بروسم ابتخارم دخل ته مدغه دې ته ولي کوم نه الله شتا الله درس ته ګوري اوکي امه دا یو جهان دې خلکو پیسې سوکري کنه نو د مور او پلار غوخي ولي نه خوري چې دا سه خلکو نه سو پیسې خوري غري د خپل مور او پلار غوخي خوري د خپل بچو غوخي دی خوري مرټول یو شانتی نه دی دا ز بیا بیا ویم هر انسان یو شانت چې د لاس په ګوتو کې پرخې کنه دا انسان انسان کې پر وطن بیگ لب بیگ ریسپیکټ پنیشمنت وایا زما څنګه د تعلق نه باندې شي ډاکا پنیشمنت پنیشمنت د سکارو کا مخ بلیک کا یا په مخ پودر واچاو یا په تندې د وطن نو
در باندې څونه خفه کیږي ما بیک ما درته نن در کوتا په خپل وې څه درکم یاره بیا وکړه ګایز ټو سکرین واټ کوي ډبل ټیپ دې سکرین.